د امریکا غږ ټلویزیون لخوا د نشه یي توکو د کښت مخنیوي کې د رسنیو رول په تړاو جوړ شوي کانفرانس کې پر خبریالانو سربیره د ننګرهار د مختلفو ولسوالیو قومي مشرانو او یو شمېر نورو چارواکو هم ګډون کړی و. د ننګرهار والي دغه کانفرانس ته د خبرو پر مهال وویل د رسنیو له لارې د عامه پوهاوي زیاتوالی، د بدیلو پروګرامونو پلي کېدو، د حکومت کلک نظارت او د کروندګرو د همکارۍ له امله دغه ولایت کې د کوکنارو کې ختیال سلنه کم شوی دی. ضیاء الحق امرخیل زیاته کړه د نشه یي توکو د کښت مخنیوی په نامني پورې تړاو لري. هغه ځایونو کې چې امن دي د کوکنارو کښت صفر شوی، خو هلته چې نامني دی او طالبان حاکم دي کوکنار او نور نشه یي توکي هلته کرل کېږي. نامنی په ټوله کې او همدارنګه مواد مخدر سره تړل شوي دي، یو تړلی هغه ده. او موږ افغانانو ته په کار ده چې د دواړو په دیدو په وړاندې باندې سالمه مبارزه وکړو او روغه مبارزه وکړو او په جدیت باندې دا مبارزه وکړو تر څو دا ټولنه مو د دې دواړو بدبختۍ څخه خلاصه شي چې هغه هم نامنی او هم مواد مخدر ده. دوستان وګه مستقیما سر دوی نه حتما سخت پرلان ته فکر کې چې ما د ولسوالۍ نه وکړم په دغه ولسوالۍ په ستاور دي چا ته خطر کړ په ما ته خطر کړ ان دا به بحثونه د من کوجماتونی کې باید نهایت زیات شي او په هر خپل وکی هر جمعې منځ کې ځکه چې ما په کوم کار دې درنه نه لري اته کې دشت والی صاحب خبره دومره یقین ونه چې په والی کوجمات یو خبره کړې دا حرام دی او په قرآن آیات باندې ثابت کړل د غراز د ننګرهار د امنیه قومندانۍ له نشه یي توکو سره د مبارزې مدیر محمد احسان احسان ویل روان کال دوی په دغه ولایت کې د نشه یي توکو د مخنیوي په موخه 315 جای عملیات ترسره کړي چې 411 کسانې د نشه یي توکو په تړاو نیولي دي. همدا شکل موږ ټول په یو کال کې 315 واقعې درلودي د قاچاق د مواد مخدرو چې په دې تړاو موږ 411 کسه نیولی دي او د تعقیب د عدلي لپاره مو ځانګړې څارنوالۍ ته یا د استناف څارنوالۍ ته دوی ته مو روسیې استولي دي. د ننګرهار د عامې روغتیا رئیس ویل سره دی چې دغه ولایت کې دروغ د کسانو 15 مرکزونه شته، خو بیا هم دغه امکانات کم دي. د وی ننګرهار کې اوس مهال 155 بستریز روغتون، د نارینه 40 بستریز، د کوچنیانو 55 بستریز روغتون په نشه یي توکو دروغ د ښځینهو درملنه کوي او ځینې نور مرکزونه هم شته دي. په ننګرهار کې 100 بستریز روغتون یو لرو د لویانو لپاره، 40 بستریز روغتون بل لرو د کوچنیانو لپاره، 55 بستریز روغتون بل لرو د ښځینهو د ماشومانو لپاره، 2 DIC یا ډراپینګ سنټرونه یا هغه متعدد چې نه غواړي بستر شي خو د ورځې لخوا نه په دې خاطر چې په کوڅو کې ونه ګرځي او غیر عزیز زموږ دې سنټر ته د ورځې چای ډوډۍ خوري شودو ورکوو سر او ځان مینځلو لپاره صابون او تشناب هم ورته اماده کړی دی او دومره غواړو چې حد اقل د ورځې لخوا په کوڅو کې ونه ګرځي. کمې پیسې چې د دولت دي هغه ډېرې ناچیزې دي، کمې پیسې چې د خارجي ډونرانو دي هغه زمونږ د اختیار نه چې ورته ووایو چې کاکا لږ د دې بیسودو نه وخوځېږه دې دغه ته دې اچین ته شه وینا نه ځم وسه مور سره بر نه دی که نه پیسې د هغوی دي. خو یو زیری نن درته کوم چې دا ستا ګیلم رفه شي او ورسره زیری دی چې د سی باټ سره ملګری د USID یوه بله پروژه چې ډېرې ځان واړو راواړو خو مور دی لینا شیدوالو ته به ځی د ام پروژه. د امریکا غږ ټلویزیون د نشه یي توکو د عامه پوهاوي د پروګرام مسؤول رحیم ګل ساروان ویل د دغه کانفرانس موخه د نشه یي توکو د مبارزې او مخنیوي برخه کې د رسنیو د ونډې ارزښت په اړه بحث کول او حکومتي ادارو او ولس ته د اهمیت ښکارندوی ده. ننګرهار به هم یو له هغو ولایتونو دی چې هر کال پکې مقنار کرل کېږي، خو وروستیو کې شمېرې او راپورونه ښیي چې د کوکنارو د کار شمېره پکې مخ په کمېدو ده. تیر کال د وړم کال په پرتله متفاوت و. تیر کال د ننګرهار په شپږو ولسوالیو کې د کوکنارو کار شوی و. دا په داسې حال کې ده چې وړم کال د کوکنارو د کار کچه په 12 ولسوالیو کې وه. دا کمښت یو خو د دې قانون ته د افغان حکومت له لوري د قناعت ورکولو یا د سیمه ییزې حکومتدارۍ له لوري د قناعت او قناعت ورکولو لامله شوی او بل دا چې د دې پروژې هم ورته ورکړل شوي دي. په دغه کانفرانس کې کروندګرو د خپل یو شمېر ستونزو د حل غوښتنه هم وکړه چې د مسؤلینو لخوا ورته معلومات ورکړل شول. چې په اچین او سپینغر کې کوکنار تقریبا د 2 پیړیو رئیس هلته رواج و، چې هلته د ننګرهار په نورو ولسوالیو کې دغه بوټی چا نه پیژانده، خو هلته دغه بوټی رواج و او خلک د هغې نه استفاده کړه.
Alta رقم رقم تکتیکونه حکومت استعمال کړو زور استعمال کړو چاپی به والے د کانان بنو رقم رقم فشارونه به د کانان را واسطه خو بل اخره ان هیڅ نتیجه ور نه کړه او د کار دوام وکړو اړوند مسلونو ډاډ ورکړ چې راتلونکي په دغه ستونزو ته پاملرنه کیږي او د کروندګرو ستونزې به له نږدې څېړل کیږي. مسعود ربزی، شرق ټلویزیون، جلال آباد.